دمینه ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مشي واخ نو په خیر د دې سات خبرې ټولګه ته خراغلاس. اسلامي امارات وای هر هغه کس چې دین او نظام ترجمن نه دی نظام کې ورته ځای نشته. د افغانستان اسلامي امارات د صفوفو د تصفیې کمیسیون وای د اسلامي امارات په صفوفو کې هغه کس ته ځای نشته چې د اسلامي امارات د اصولو خلاف یو مشرتابه د صفوفو د تصفیې لپاره د 500 نورو کمیسیونونو د جوړېدو پریکړه کړې ده. د صفوفو د تصفیې کمیسیون نن په خپله لومړۍ ناسته کې پر دې ټینګار کړی چې د اسلامي امارت د اصولو خلاف هر هغه کس به له صفوفو ایستل کیږي چې د اسلامي امارت له نوم څخه ناسمه ګټه پورته کوي. د دې کمیسیون یو غړي وویل اسلامي امارت یو اسلامي نظام دی او په خپلو افرادو کې د هغو کسانو تصفیه په جدي توګه پیل کړې چې د اسلامي امارت نوم څخه ناوړه ګټه اخلي. د نوموړي په خبره هر هغه کس چې دین او نظام ته ژمن نه وي نو نظام کې هم ورته ځای نشته. د صفوفو د تصفیې غړی زیاتوي د اسلامي امارت د صفوفو د تصفیې لپاره مشرتابه د 500 نورو کمیسیونونو د جوړېدو سپارښتنه کړې چې دې سره به د تصفیې پروسه نوره هم ګړندۍ شي. نوموړی وایي د پخواني نظام ټولو نظامي کارکوونکو ته عمومي افر شوي او هیڅوک حق نه لري چې د تیر نظام کارکوونکي په یو او بل نوم وځوروي او د اسلامي امارت لخوا دا جرم ګڼل کیږي. جنرال مکریستل وای ولسمشر اوباما ته یې د افغانستان د جګړې حقیقي تصور نه وړاندې کړی. د اوباما د ولسمشرۍ په موده کې په افغانستان کې د ناټو او امریکایي پوځیانو عمومي قمندان جنرال سټینلی مکریستل اعتراف کوي چې په افغانستان کې د جګړې له بشپړ تصویر ولسمشر نه و خبر کړی. د نېشنل نیوز بریتانیایي خپرونې د راپور له مخې جنرال مکریستل وویل د دې ترڅنګ چې له پخواني ولسمشر باراک اوباما څخه یې په افغانستان کې د طالبانو خلاف د جګړې لپاره د 10,000 اضافي ځواکونو د ورستولو غوښتنه کوله، په دې پوهېده چې د اضافي ځواکونو له ورستول کېدو سره سره د بری چانس لږ و، خو له دې موضوع باید ولسمشر خبر کړی وای. مکریستل دا څرګندونې د خپل نوي کتاب په مخکتنه کې وکړې. جنرال مکریستل وویل چې دا خطر یې په دې خاطر منلی و چې فکر یې کاوه د افغانستان حالت به ورسره ښه شي او امریکایي پوځیانو ته به د وتلو لار هواره شي. دغه جنرال چې په ځانګړو ځواکونو کې یې ښه تجربه لرله په 2009 میلادي کال افغانستان ته واستول شو چې پوځي وضعیت بدل کړي، او وروسته له دې چې افغانستان ته ورسېد د امریکا د دفاع وزارت یې وغوښتل چې د وضعیت د بدلون لپاره دې اضافي ځواکونه ورکړي. د جمعې پر لمانځه دریم ځانمرګ برید نن یې ننګرهار کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوب لاړولی. د ننګرهار له سپین غر ولسوالۍ څخه راپورونه وایي چې د دې ولسوالۍ په تریلي سیمه کې نن د جمعې ورځې د لمانځه پر مهال ځانمرګ برید شوی دی. ویل شوي چې په دې برید کې تر شلو پورې کسان ډپیان او 3 تنه شهیدان شوي. ممکن د مرګ ژوبلې کچه نوره هم لوړه شي. یو شمېر عیني شاهدان وایي چې دا پیښه د یو ځانمرګ بریدګر له لورې رامنځته شوې ده. ځینو سرچینو بیا دا پیښه چاودنه ګڼلې ده. د پیښې مسؤلیت تر اوسه چا پر غاړه نه دی اخیستی او نه هم طالب چارواکو په دې اړه څه ویلي دي. د طالبانو له واکمنېدو وروسته دا د افغانستان پر جوماعتونو د جمعې ورځې د لمانځه پر مهال دریم ځانمرګی برید دی چې کیږي. مخکې دوه نورې ورته پیښې د کندوز او کندهار ولایتونو د شیعهګانو پر جوماعتونو شوې وې چې سلګونو تنو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې وه. هند کشمیر ته په زورونو نور عسکر استولي. د چارواکو په حواله هند دغه هیواد تر ولکې لاندې کشمیر ته په زورونو نیمه ملیشیي ځواک استولی دی. دا ګام په دې وروستیو اونیو کې په کشمیر کې د شکمنو یاغیانو لخوا د هدفي وژنو تر لړۍ وروسته پورته شوی دی. د نوي ډیلي حکومت له لسیزو راهیسې د همالیا په ویشل شوې سیمه کشمیر کې چې پاکستان یې هم د ملکیت دعوه کوي تر 1500 ډیر پوځیان مستقرر کړي دي. دغه سیمه لا د مخه هم د نړۍ له هغو سیمو څخه یوه ده چې ډیری پوځیان پکې پراته دي. د هند د نیمه ملیشو مرکزي ذخیروي پولیسو ځواک CRPF یوه ویان د بهیرام پنج که د فرانسې خبري اجانس ته وویل کابو 2500 عسکر سیمې ته رسېدلي او د کشمیر درې په ځینو سیمو کې ځای پر ځای شوي دي، خو هغه زیاته کړه چې نور پوځیان لا دغه نارامه سیمې ته پر لار دي. د پولیسو یوه مشر چې د نوم نه بربنډولو په شرط یې له فرانسې خبري اجانس سره خبرې کولې وویل چې څه ناڅه 15,000 اضافي نیمه ملیشه ځواک یې د هند سرحدي ځواک غړي په کې هم شامل وي روانه اونۍ په ټوله سیمه کې ځای پر ځای شي.
امریکایي چارواکو قطر به په افغانستان کې د امریکا استازولي کوي. یو جګپوړي امریکایي چارواکي ویلي چې امریکا متحده ایالات او قطر پر دې سره سلا شوي چې قطر به په افغانستان کې د امریکا د سیاسي نمائندګۍ چارې هم پر مخ وړي. دغه ګام د واشنگټن او کابل ترمنځ د اړیکو د پیل لپاره مهم ګڼل کیږي. ټاکل شوی چې نن د جمعې په ورځ قطر او امریکا متحده ایالات به داسې یو سند لاسلیک کړي چې له مخې به یې قطر په افغانستان کې د امریکا متحده ایالاتو سیاسي استازولي کوي. دغه اقدام داسې مهال کیږي چې واک تر رسیدو نږدې درې میاشتې وروسته طالبان د نړیوال مشروعیت په لټه کې دي. امریکا متحده ایالات او ډېر نور هیوادونه اوس مهال پر داسې لارو چارو فکر کوي چې پرته له رسمیت پیژندلو له افغانستان سره خپلې اړیکې وساتي. امریکا متحده ایالاتو هم طالبان لا په رسمیت نه دي پیژندلي او د دغه جګړه ځپلي هیواد نږدې لس میلیارده ډالر یې کنګل کړي دي. په داسې حال کې چې د امریکا په شمول ګڼ شمېر اروپایي هیوادونه د طالبانو په رسمیت پیژندلو کې بیړه نه لري، خو په افغانستان کې د ژمي په رارسېدو د خراب اقتصادي وضعیت له کبله ډېر هیوادونه اندېښمن دي. د افغانستان لپاره د امریکا نوی ځانګړي استازي ټام ویست نن په راولپنډۍ کې د پاکستان د پوځ له لوی درستي جنرال قمر جاوید باجوه سره د افغانستان په اړه خبرې وکړې. ټام ویست په ټي وی کا پلس کې د ګډون لپاره پاکستان ته تللی دی. د روغتیا نړیوال سازمان وایي 3,200,000 افغان ماشومان به خوارځواک شي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي تمه ده چې د روان کال تر پایه په افغانستان کې شاوخوا 3,200,000 ماشومان له خوارځواکۍ سره مخ شي چې 1,000,000 یې مرګ ګواښي. د روغتیا نړیوال سازمان ویان د مارګاریټ هاریس نن په جنیوا کې خبریالانو ته د ټیلیفون له لارې وویل دا یوه سخته مبارزه ده ځکه چې په هیواد باندې لوږه خپره. هغې زیاته کړه چې نړۍ باید له افغانستانه مخ ونه ګرځوي. یوه ورځ مخکې د بشري حقونو د سار سازمان ویلي و چې په دغه هیواد کې خلک د لوږې له لاسه مري. په هغې خبر پاڼه کې چې د پنجشنبې په ورځ خپرې شوې له نړیوالې ټولنې او مرستندویو ادارو غوښتل شوي دي چې د افغانستان د سقوط شوي اقتصاد او د بانکي نظام د ماتې د ژغورلو لپاره د ژر تر ژره اقدام وکړي. د دې سات خبري ټولګه تر همدې ځای و. تر بیا ښې شېبې، د الله پامان.